سلام ستړي مشي وخت مو په خیر پام راګرځوم تر دې مالا مهمو خبرونو ته اوروزګان کې 14 د درې قماندانانو په ګډون و سرتيري وژلې د اوروزګان ولایت سیمه ایز امنیتي چارواکي وایي چې په دغه ولایت کې د سړک غاړې مان 14 لامل د درې قماندانانو په ګډون و امنیتي سرتيري وژل شوې دي د اوروزګان د ولی وایان زړګیا بدی وایي د پیکه په خاص اوروزګان ولسوالۍ کې د سړک غاړې مان 14 لامل رامنځته شوه چې په پایله کې د یاد ولسوالۍ امنیت قماندان د ګول د سیمه ایز پولیسو او د غرض د ملي اردو د یو قماندان تر څنګ څلور امنیتي سرتیري وژل شوي دي تر اوسه د پیښې پړه کومې ډلې پر غاړه نه ده اخیستې روغتیا وزارت وایي هیواد کې د کرونا وایروس 112 نورې مثبتې پیښې هم ثبت شوي دي روغتیا وزارت وایي چې په 13-14 ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا وایروس 112 نورې مثبتې پیښې ثبت شوي دي چې ورسره په دې ناروغۍ د اخته کسانو ټول شمېر 15,000 ته رسېدلی دی یا د وزارت په خبره په همدې موده کې پر کرونا وبا اخته څلور کسان مړه شوي او 118 نور بیرته رغېدلی دي د ولسي جرګې پر وړاندې امر الله صالح د ملي دسترخوان له غیر قانوني پروګرام دفاع کړې ده د ولسمشر لومړي مرستیال امر الله صالح له غیر قانوني اقدام دفاع کړې ده سره له دې چې ولسي جرګې د افغان حکومت د ملي دسترخوان طرحه غیر قانوني بللې ده او د غل لپاره ځانګړې شوې بودیجه یې رد کړه خو امر الله صالح وایي ولسي جرګه د پټولنه کې خپل ځای وپیژنې د ده په خبره د ملي دسترخوان لپاره ځانګړې شوې پیسې نړیوال بانک ورکوي طالبانو په هلمند کې فراپن ځواکونو موټر بام برید کړی دی د هلمند ولایت ځایي چارواکي وایي چې وسلوالو طالبانو تېره شپه شاوخوا 12:30 بجې په نهر سراج ولسوالۍ کې د کندهار هلمند پر لویه لار د افغان ځواکونو پر پوستو بریدونه کړي دي د هلمند ولي وایي د عمر ځواک وایي چې برید په شاتم بول شوی دی خو د طالبانو په موټر بام برید کې دوه افغان سرتیري وژل شوي او څلور نور ټپیان دي لیدونکو له ملتیا مننه تر بیا ښې چارې